علیکم ایوریوان امید دے چھ ٹول بارو جوڑا خوشحال ہے تو سب باران کتلے یار ڈیر تیز باران شروع دے او زیاں چھ تلاڑ چھم چکر ہوا ہم سے کہ جے کرسمس وی جی او جے کم خارو نے دے تے سٹی گنا اگے ڈیز زیاد زبردست یار کڑی وی نو باران شروع دے ٹول ہر سسٹم خراب کڑے رہے دل تے جرمنیاں ہم خفو وی زکہ چھ تو خو کرسمس دے سی وی لگے اختر زمون پشان دی نو پدا ہوا جابان زم چرتا نشن پلے اور پلیز میرا وانیو کو چتا سو مت یو ائیڈیا او خیو اس پا غا بان ویڈیو جوڑا کم وزوس چروان یم دا می کول روان یم اغلا می شاپنگ کو زیم دا پین پر یم مسرا کرو زګه چې دام پسار شو چې وازی دی نی کڑے نو بس بیا خو انسان چې چرته یې مرزي او څه یې کوي او څه یې زړه غواړي هغه کوي بیا په کې دا کیسې نه وي او چې کله ډبل شي که نه او بیا د بچي په سر شي نو بیا کیسه ویرانه شي نو بس تاسو مهرباني وکړو چې پلیز دا چینل سره سبسکرایب او لایک یې کړو او شیئر یې کړو ځکه چې ویډیو به خامخا مخکې بوتلل غواړي او دا چینل به مخکې تل غواړي زه کولا راورسیدم زدا ما دې غریبي روډ وای او اوس مال راکې اجازه ده الله پامان او د ځان خیال ساتئ.